Pashtun, Badur Pashtun. Manzur Pashtun, Nar Pashtun, Badur Pashtun. Manzur Pashtun, Manzur Pashtun. Nar Pashtun, Badur Pashtun. Manzur Pashtun, Manzur Pashtun. No. داغه سوی آریلارو چه نن بلارو برکه ورتا افغانان او پاکستانه پدرنش پوری او روزوالای برکه وی وسته خبرو پسر که محترم ادوکات سبدر خان سا کهیلا قوم چه پخپلو خوگو خبرو سرا تا ستا خپلا بیانیا ورانده یا گران رونو پخیر آگلائی خر آگلائی گران رونو پخیر آگلائی خر آگلائی مونگا دلتا ددی پاکستان کونسل گرائی مخیتا اکثر آگلیو اخپلی ملیس تونزیمو دلتا اولان دکڑی دی رونو نانا مونگا دا پی ٹی ایم دا پختون جغورن غرزنگ لالخا دل بیا لاریون کو مونگا دا پاکستان دا داغا اردو پا خلاف دا پاکستان دا داغ اکرائی اردو پا خلاف دا پاکستان داغ مزدور اردو پا خلاف باندی لاریون کو چاغی نہ صرف د خپل اولس دشمنان دی بلکہ د افغانستان د هر وګړي دشمنان دی هغه په دې تیر وختونو کې په دغه زمونږ د قبایلي علاقو باندې چې په اتو جنسو کې تقسیم دی اته اتنی میلیونه خلک دي چې د اتلس سوه و نوینا در دیورن پا خلاف کم جنگ دا خلق حکو او انگریز دا یل نکر نو دیل دا آزاد قبائل پا نوم بانده یو ایسیت ورکو چه دی دا دوالو طرف نا کوریشی چه پاسپورت در لاسکی یا دا هند یا دا افغانستان او دا گا اتنیم میلیونا دا طول دا لارو بار افغان و لسنه جدا و ساته دا منظور پشتین زوان روچت شو و سلام حسین داوالا والی وزیر او دا کرسی دارم دا سلور تنان روچت شو او دوی دا آغا اویا کالو دوی دا آغا سلو کالو دا انگریز نافذ شوه قانون مات کو نن اون دغا خلق نن دغا ته میلیون خلق چه زمگا پختون کام ده زم پختون وزاری دی آغا که دغا یرا دغا ترخا دغا طور قانون مات کو او دا دغی طول دغا دا منظر پشتین دا محسن داول او دا علی وزیر او دا داکتر سید عالم تزی دی سالور او سنای جاست تزی او سرا نور دا سی پیاوری زوانان چرا پاسی دل او آغا اینن دا ویا کالو آغا تور قانون مات کو دا ویا کالو نا آغا یر ماتا کا آغا یر حوش لولا او پختو اینن دا دغی زیونو نازاد کو دا ما گرانو نونو مونگا بیا دا پاکستان دا گا پنجابی فوستا دا خبر پا داگا کهو چه کتا پا زرگور نورم پختان قتل کی شهیدان کی نو دا گا دو او یا میلیون افغان ملت بیو کی گی دا دا انگریز دا دیورن پا کرلا بانده فرزی نیم شویده
دا نه د اندرونی جنگونو په دغه کې نیم شوی دی، دا نه په اندرونی شخړو نیم شوی دی، دا نه د مذهب په اساس نیم شوی دی، دا یو بیرونی قوت چې خپل اقتدار په دلی ټینګ کړي، د پښتون د یرې نه پښتون نیم کو او د ډیورنډ په نوم باندې یو کرخه راخته. دغه د ډیورنډ کرخه موږ ته نامنظوره ده، د ولس ته نامنظوره ده او دا د ټول افغان ملت ته نامنظوره ده. موږ افغان ملت د امونه د رباسي نه پورې او د هغې په شا باندې دغه پنځه نور زموږ علایتونه چې هغه د مرګلی پورې خواره دي، موږ یې یووالی غواړو او دا به که خیر یو کیږي. موږ نن د پاکستان نن دغه د پاکستان اردو نن دغه د پاکستان فوج په دغه انتخاباتو کې چې کم مخکې وشو په دې شماره اخیري شماره کې زموږ پښتون رهبران د انتخاباتو نه بهر کړ چې په هغې کې د اسفندیار، په هغې کې محمود اچکزی، په هغې کې شیرپاو او په هغې کې نور رهبرانو چې هغې د انتخاباتو نه بهر کړل، نتیجه یې په زور بدله کړه او دا کوشش کوي چې د پښتنو تباهي وکړي، د پښتنو په معدن باندې خپلې سینې ورواچوي. یا پښتنو وروڼو، موږ د دې ځای نه دغې پاکستان اردو ته دا آواز بیا وراوچتو که تاسو دا ظلم په دغه په قبایلو کې نور هم مخ په وړاندې بوتلو، نو دا منظور پښتین د اخیري د بنو وینا ده چې موږ امن غواړو. موږ بیا په جمع وایو چې موږ امن غواړو. دا ټول کیسې د امن د لارې کوو، خو که چا مجبور کړو نو دغه ټول پښتانه راپاسي او هغه جواب چې د ګولۍ جواب په ګولۍ کې ورکړي، د ټوپک جواب په ټوپک کې ورکړي. پښتون منظور پښتون، نر پښتون بهادر پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون، نر پښتون بهادر پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون، نر وزیر علي وزیر، علي وزیر، علي وزیر، نر وزیر زخمی وزیر، علي وزیر، علي وزیر، نر داور بستان داور، بستان داور. موږ بیا نن د دې ځای نه د پاکستان ولس ته دا خاص کو چې تاسو دغه آرمی، دغه فوج چې هغه د ولس نوکر دی، هغه د ولس په ټیکسونو باندې پای، نن موږ په دې یورپ کې اوسو، تاسو ګورئ د دې یورپ آرمی چرم نه ده راغلی چې د ولسي معاملاتو کې مداخلت کړي، لیکن دغه یو پاکستان دی و سره خوا کې نږدو انډیا ده چې هغه تر اوسه پورې هلته ملیټری په دا اویا کالو کې رانله چې هغه مارشل لا راولي او دولت ونیسي، لیکن په دې پاکستان کې هر وخت همدغه خلک راځي، دغه فوج راځي او دا فوج اقتدار نیسي او د وړو ملتونو حقوقو باندې حملې کوي. نن موږ د افغانستان د پرزیدنټ، د افغانستان د رئیس جمهور ته خبره بیا وچتو چې کم شهیدان جنرالان د شهید رازق او وسره جبار کارمان او وسره نور شهیدان جنرال مومن د دې ټولو شهیدانو قاتلان د پاکستان نه غواړي، د دې ټولو شهیدانو قاتلان په پاکستان کې پټ دي. نن موږ دا آواز د خپل رئیس جمهور سره یو ځای کوو، نن موږ دا اړتیا د خپل رئیس جمهور سره یو ځای کوو چې باید پاکستان دغه قاتلان افغانستان ته حواله کړي چې هغه د محکمې نه مخامخ شي. موږ د پاکستان خصوصا د ملیټری هغه طالبان چې کم په قبایلو کې
تروس پوری بی گناہ خلقی پینزا و یا زر خلقی شہیدان کا دو دیر زر خلقی لا تروس معلوم ندی پزرگون و معشومان یتیمان کل یسیران کل افغانستان کی پزرگون و خلق او اجل آب پدغا پختون خواہ کی پدغا پختون خواہ کی پسوات نونی سا دورگزو پوری پول ازمکی شاڑی کی او دا آغاز مارکتون غلقه پا اصل که دا پنجابی فوز یا غل فوز ده دا پنجابی فوز یا دیر بیکایده فوز ده او مونگا یا طول دنیا لده ور مخامخ کوچی دا فوز یا قاتل فوز ده یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو غنڈہ گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو ٹارگٹ کلنگ ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو ٹارگٹ کلنگ ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو غنڈہ گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو طالب کردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے زمان گران رو دا پریزیڈنٹ ٹرمپ دا بیان بالکل صحیح دے چھ داغا اردو دردرش ملیار دا ڈالر دا امریکی نویشتل او دای امریکایان وجہ دای دردرش ملیار دا ڈالر وویشتل او پاغی باندے بی گناہ پختان املکل پزرگون پختان املکل لر او بار پختون ملکو تروس پوری لگیا دے دا سر سڑے وجنی دا سر سڑے غیبی گی او دا آغا آغا دا قاتل اردو دا پختانو دا قتل پا دا آغا کی ملوس اردو دا مونگا دا دنیا کمیونٹی نا دا خاص کاو چی دا مداخلتو کی او دا خلق داغا اردو چه کما پا پاکستان پا افغانستان که دنن مداخلت گر اردو دا چه کما پا طول پختونخوا که دا پختانو دا اولس پا مخالفت اردو دا نن خده آغای پا میانس که خپلا شروع کرده نواز شریف او دا غرور دا دوال دا پنجاب دیر پا دا اولس خلق ته لیکن دا دی اردو دا لاسانا نایی پا زندانونو که پراتی دی دا دی اولز دا لاسا نورم دیر خلق پا زندانونو که دی دار پرون با تاسو اوریدی دی چه خلق پی را پاسیدی لی دی دا اردو خلاف خلق را پاسیدی لی دی لستانانی تی وجی لی دی پا اسلام آباد که دا خبر با کور پا کورو چتیگی پختانو دیر زیاد دا تاریخ نا دیر لوی سبر نا کوم دی دیر لوی سبرو نمگاو که دیر شهادتون مو یولل پزرگونو پلکونو زمگا ماشومان یتیمان شو زمگا میاندی بوری شوی او مونگا دا زخم تروس پوری زم پسی نو باندی ده وقت را راغلی ده رو وقت دا جرات راغلی ده ننم دا اگره دا پاکستان دا دی کنسل گیری دا یاری نا دا زمگا تنا نرازی دلتا چراشی دا جرات باید پیدا کئی چی پا جرات سر دا خپل ملت دا یوال یوازو چت کئی پا جرات سر خپل ملت یو کئی پا جرات سر دا دی پی ٹی ایم پا شا باندی ادری گئی دا غرزان دا شغورن غرزان پا شا باندی ادری گئی دا غزوانانو تا پشپنایی وار کئی دا غزوانانو مٹی شئی او نن دا غرزنگ چکم ده که خیری دا مخپولان دی روان ده او دا غرزنگ ما مخپولان دی زی مونگا بیا طولو لا تاسو چی دل دراغیلی ای تاسو لکه دا سفیرانو غنده لار شای پخپلو الکو کی پخپلو دوستانو کی دا خبر واضیه کئی چه نن پختون را ویخ ده که لار ده که بار ده زمون اب ملت یاویر لروبر یاوفغان لروبر یاوفغان لاموتر آباسینا یاومینا لاموتر آباسینا یاوفغان یاومینا لاموتر آباسینا یاوفغان یاومینا یاوفغان لروبر یاوفغان یه چو دهشت گردی ہے دوسرے پیچھے وردی ہے
वर्दी है, ये जो गुंडा कर दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो तालिब कर दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो टारगेट किलिंग है इसके पीछे वर्दी है, ये जो अपराध तफरी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो गुंडा कर दी है इसके पीछे वर्दी है। मांग आ रही है स्टेज ने द पाकिस्तान गवर्नमेंट से ऐलान को चे दगा टूली मुतालिबी चे कम नन रौचती शिविरी औस्तासो गवर्नमेंट वसरा लॉस करे दे चे दगा पिंजा व्याजर शहीदान दगा द्वा दिर्जरा ची उरक्ती दगा पजरगुनो खलक बांधे चे दई तख्तूली दी और दगा टूल मार्केटून चे दई लुटकड़ी दी और दगा टूल इसमक चे दई शाड़ी कड़ी दी माइनुने लगूली दी पाद नवाज शरीफ पर दौर के दई दाहू मानल पर दई दस्खत कर दे पमोए दो बांधी खुदा पंजाबियान न मुसलमानान दी न ईसायान दी न हिंदुआन दी और न से पबन मिलत वार पूरी दी मुसलमानान खड़ो दी ना چی دایی که دا اسلام و دا جرات هم نیشتا چی یا لوز دیکنه دخو پاقا لوز خود ریگا تا دا اولی سر لوز و که اته میلیون و زم دا کبایل و رونو سر چی استا دا تور کانون بزم اتوم چی دا اف سی آر پانوم دی آقا دی مات نکر تا و سر دا لوز کرده و چی زبا دا پینزا و یازر و معلومات در کم چی دا پس بند شهیدان شویدی آقا دی وار نکر تا د دو دیر زر و رک و خلک و تروس پور اطلاعات وار نکه تا منزونه چه سمره پراته دی آقا دی وار نکه طول از زرائی زمکه دی تباکه غرکه دی که دا آقی معاوضه دی وار نکه وست منگا بیا دا پاکستان دا کانون اساسی لمخی دا پاکستان که مراوجا دا کانون لمخی چه دا پختون جوارن غرزان دا کم مطالبی دی باید دا سر تشی دا مخپولان دیشی مونگا دا خبر دیر پا داگا کهو واضح ویو دینا نیاریگو چی مونگا دا لول افغانستان برخیو طول دا پختانو طول خوره دا مارگری نونیسا دا کویتی نونیسا طول دا پختانو خوره دا افغانستان خوره دا او دامونه در باسی را پوری با دو میلیون دو و یا میلیون افغان ملت یوزه کیگی او زمون پلاره که دو میلیتون و دری میلیتون نیغ و لاردی یو روسه ده یا ویرانه ده او یا پنجابه ده دا دری واره چی کم دی دا زمون ملی خاینان دی دا زمون ملی دشمنان دی مونگ دا دی ستیج نا روسیانو لا ایرانیانو لا پنجابیانو لا دیر پا واضح انداز که دا خبره کهو چی تاسو دا پختانو دا افغانستان پا ملی چارو که مداخلت بند کهی تاسو دا ملی یا والی که مداخلت بند کهی او رونو دا خبره اولاند کهی چی دا روسیان نن پا پنجابی سره یا زید اگه ده مشکونه کهی پا پاکستان کی تا روسا پوری سلویخ کال هم دی پنجابی پختانه رو چد که دا جهاد پا نومی دا روس خلاف او جنگل نن خپل دا روسیانو سره دا اگه ده پا پاکستان که ناسته او روسیانو سره وی دا زمگه رو ندی نن ایران چه کنده خپل جنگ دا امریکی خلاف دا افغانستان پا خواره بانده کهی نو رونو راغون شای دا خپل ملی دوستانو پیجنی او خپل ملی دشمنانو پیجنی اول نمبر زمانگ دشمن پنجابی ده او دا پنجابی دا فوز ده ده باید پا دی پوشی دا چاینا پاکستان کاریدور چی ده دا مخ که نا دستخط شوه ده چی دا دی با غربی لارا پا پختون خوازی او دا آقی سرا یوی شاریا دو میلیون دا کارزی پا پختونخوا پیدا که دو آقا پنجاب پا دل که شپک سوا کلومیتر دا لر اگده که پا پنجاب تیرا که او آقا طول دا شپیتو میلیارد پروژه زن تا وارول مونگا دا دیزه نا چین تا دا وایو چه دا سی پک
معاہدہ نہ دا دا سی پیک نہ دے دا دا پنجاب اور دا چین معاہدہ دا اور سبب پدا کرزنو کی پختون بلوچ یا پیسہ واپس نہ رکھے اور جموں کا واسرہ سی من با ددغ سی پیک مخالف یو من ددغ پنجاب مخالف یو اور منگا نگوارو نگوارو چی دا چین دغا بے رحمانہ دغا بے عدالتی بچانو قتل کی گی دسنگا آزادی را کورونا مروانے گی دسنگا آزادی را ملال پکی بری گی دسنگا آزادی را بچان مو قتل کی گی دسنگا آزادی را کورونا مروانے گی دسنگا آزادی را یو خبر ڈیرا واضح ہے پنجاب واوری اور دا پنجاب اردو دیم واوری ہر پختون چھ کبھی بی گناہ شہید کرے دے زوے بیرا پاسی نوسے بیرا پاسی کہ سل کالم تیر شی دا بدل با پنجابی تانا اخری دا بدل روڑی چکہ پینزا و یازر بی گناہ پختانہ دی وجلی دی پینزا و یازر با دی وجلی او تا دا دق انتقام نستا پلار نچستا غنی کنشی بچ کی دی دا دا را روان دا کخیری جنگ غاد جنگ دا پختانو دا لکون ہوا تو اور روسیان دی پختانہ نور پری دی روسیان دی خپل جنگونا خپل علاقی سنبھالی کی ایرانیان دی دا افغانستان نوزی مونگا نہ دا ایران نہ دا روس اور نہ دا پنجابستان مداخلت منو پاکستان پا دی باندے نوائیو چھو پاکستان کی پختانہ دی اور بلوچ دی اور سندیان دی مونگ دا سندو دیش دا ازادہ خبر کو اور دا غی سر دا پشپلائی خبر کو مونگا دا بلوچستان دا ازادائی خبر کاؤ او دا بلوچستان دا ازادائی سر والاڑی بلوچان زمگا رونا دی دائی پزرگون بلوچستان کے بلوچان تباکل نن پا گرگرو دا کوارت علاقی نظم گیس اباسی او پا ملتان کے والا مرکز جوڑے او دا آغازین دا گیس تقسیمی گی پا کروڑونو پا ملیونو ڈالرو گیس او منل دا پختونخوان زی یویش میلیارد کالدار اوس هم دی زمون برک زمان دا پختونخوا نوڑی دا پنجابی پا نس اوگه دی دا پا پنجابی فوس پا نس اوگه دی دا دی اقتصاد زمون نده دی دا بلوچستان طول گیس چکم دی نو پا پنجاب کی استعماله دا بلوچستان اولس تباک و غر که که آوا دقا دا بلوچ اولس دقا دا سند اولس دا سین تیل چکم دے تباکل وی لوٹل مونگا واضح طور وایو کدر سو پوری انصاف ملتون تا پا پاکستان کی وار نکڑے شی دا ملک نور نپاتی کی گی دا ملک پورانی گی او مونگا او سمدہ وایو چی مونگا اس کلا نگوالو کچاریم دای دا ظلم بند کی ککاین دا پاکستان اردو ظلم بند کی نمگا کونشو چی مرکزی آسیا و جنوبی آسیا نیو مشترکہ مارکیٹ جوڑ کو مونگا کونشو چی بیاد آگا اولیسی اوزیشو لیکن دا فوز باید یادو لری چی دا ہر پالیسی غلط دا ہر یو کار ظلم دے دا پختانو پسر ظلم دے دا افغانستان پسر ظلم دے مالا دا یو چکی آواز رکی لارا اوبال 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 لارا اوب